چه وش پیلی تا ما داد تو خبری کلی دیا ما داد دسه تو خود دسه شارد شوری شارد دشی خبر را غلی آه؟ چه وید؟ دروغه تا تو دسه خبر مکو جانو جانو دا خب دا کمره چې دا ستا کمره ده به څه کوم سپیشل ستا کمره ده په نه مونږ دې کمرې مې څه کوو دا خو ستا په نامه ملې کړې دا دا غلطه خبره کې په نه دې خبرې مې زه بې خفه کېږم ما تا سره څه کړي دي چې ته ما سره جنګ کړې ته خبر مکو په نه دار مې مې مار خپکی بل ما ما دې څنګه وکړنه ما سر جنگ کې غنا دغه خبر کله کې ما سر جنگ وکړ ويا ها أريد كي ما سر جنگك ويا ها جيني ماري أكبر سوالي ما بجي خانك رفالي تادا ماري أغي سوالي أنا مول ما سر جنگ کې غنا بنې نو کار به خراب